قدر منه داغه قران شریف ته دا قران شریف ته او داغه معجزاتي تور باندې بچتا د الله پاک قدرت خو چاوي چې بنده په عادت پیژندل شي الله پاک په قدرت پیژندل شي داغه عزت تو ستا پرونو شې شایو چې داغه قران شریف ته تی لیش کې دا مایک مو تارون څه چې زی رخ کولاو کو شا دینه داغه اوله په خادو چې هغه اسماء الحسنا په شلي کلی وي هغه نه بعد دینه داغه خلاصوم یې زه دا چې کی مادو د اوله په خه الحمد نا اونسا کنا د الف لام میم نا اونسا دا ټول صفا سوترا خلید هغه سارینه څه کوي چې سارینه لیش کې تیر شوی دی او نره د الله پاک قدرت ته ګوره چې ټول قران شریف سلیم ده او اخری چې کیم د نبی علی السلام خو جنو مینا په لیکلی وی د اغ زو راسه صفا سوترا او رغ رمټ پرتا نو بس الله پاک وی قدرت باندې پیژنه سبحان الله سبحان الله دا وګوري چې د پخې سره شاخه خودی او مطلب دا چې ټول ټیک ټاک ده ماشاءالله سبحان الله